لو كان من عند غير الله كدا كتاب دو غير الله وي لوجدو فيه خام خاب وي پديكي اختلافا كثيرا گڑوڑی ڈیرا قرآن اشارہ وکا چه کم کتاب دو غير الله وي اگه کی بگڑوڑی خام خاوی نو دو قرآن دا آیت منی وکا نمانی نو چه دو قرآن دا آیت منی نو دا بورسا نمانی چه کم کتاب دو غير الله وي کم کتاب دو غير الله اگه کی بگڑوڑ خام خاوی زموق مفتي حضرت علي دبات الزرون الارزاوي لري خيون دزماري قدر تركور ازغالاوي زموق مفتي حضرت علي دبات الزرون الارزاوي لري خيون كده خبره ببنياد ده چه گنه بخاری او مسلم کے جکم احادیث تی دا من عند اللہ ندی دا حصے کے دا خبر نہیں حساب دے دے زکا من عند اللہ دو سیزن قرآن ذکر کری دی وانزل اللہ علیک الکتاب والحکمت اللہ دا برنا کتاب نازل کرے رے والحکمت او حکمت نازل کرے رے او زوان بچی وایا دا کتاب کم زیده او دا حکمت کم زیده کتاب خود دیر شو سپارو بشکل کی موجود ده خود دا حکمت کم زیده موجود ده قربان وایا دغرنگ اللہ فرمائی اطیع اللہ و اطیع الرسول دا اللہ تابداریو کے و دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ اطاعت خود قرآن کی موجود ده دیکھیں خو بالکل غلطی نیشتا خود اللہ دا پیغمبر دا اطاعت کمز موجود دے آیا دا سیزے کی موجود دے چھے دا غلطوں نہ ڈک دے کہ آ دا غلطوں نہ ڈکین دا قرآن غن دا عظیم و صحیح کتاب دا سی دا غلطوں نہ ڈک زیت زمونگ رہنمائی و زمونگ تا امر ولی کی دویم خبر دادا کہ احادیث دا ظاہری اختلاف دا وجہ نا غیر اللہ گرزی او دا آیت دا مطلبی چی ولو کان من عند غیر اللہ لوجدو فیه اختلافا کثیرا کہ ظاہری اختلاف تے مراد دی قربان نو دا ظاہری اختلاف خو قرآن کمشتا یوز اللہ سبحانہ وتعالی فرمائی ولا ییعص من روح اللہ الا القوم الكافرون ننا امید کی گی دا اللہ دا رحمت و دا امیدنا مگر کافر خود سوچ دیتا ہوگا ضرور نرچی دا جذبات دا وجہ سڑے سٹیج کی دا یوزل پزے دریز لتاو راتاو چی او جذباتو کی علمی جواب کوا گول میں یوز فرمائی وَلَا يَيْعَسُ مِن رَوْحِ اللَّهِ إِلَّا الْقَوْمُ الْكَافِرُونَ مسلمان بدا اللہ دا رحمت ننا امید نشی یا لا یی اسو دا ٹکی زن سر نوٹ کا بلز اللہ سبحانہ وتعالی فرمائی حتی ازستی اثر رسول ورکا جواب یوزے وی چی کافر بدا اللہ دا رحمت ننا امید کی گی بلز دام قرآن دے بعینی ہی فرمائی لا حتی ازستی اثر رسول تردی چی انبیاء نا امید شو وزنو انہم قد کذبو یو ماندار چی دا گمانے اوکو چی گنی دا دیت دا اللہ دا طرف دروغ ویلی شوی دی یعنی دا انبیاء اتمینان ختم شو دا یو ماندار او ظاہری اختلاف خود دل تم راگے تچوے چی کمز اختلافی علت بغیر اللہ کہ دا قید ٹک شی چکم زے اختلافی لوجدو فیہ اختلافا کثیرا کچر دا اختلاف ظاہری مستلزمی کون دا غیر اللہ نو ثابت بشی احاد قرآن کون دا غیر اللہ خو طالبات المقدم ظاہری اختلاف دا مستلزم دی لرنی چی دا دا غیر اللہ لطرف ندے یوز اللہ سبحانہ وتعالی فرمائی ان الكافرین لا مولا لهم دا کافر اوڑو مولا نشتا بلز اللہ فرمائی سم ردو الاللہ مولاہم الحق مولا اشتاو دی بوا پس انشی یو زیوی مولای نشتا بلزیوی مولا دشتا
د کافرو او دی بو ته پیش کیګم د ځوان بچی سوچوم کوا جذبات بم کمول غواړي او جواب بم کول غواړي قران دی او ظاهری اختلاف راغې یو الله فرمایي و نازع الموازینا مونږ بتل د انصاف قائم او طول بکو بل ځای فرمایي فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا د وزن د پاره به اړو دیو لزتل قائموم نه څه جواب وي یو ځای الله فرمایي واسجدوا لله الذي خلقهن اغ ذات ته سجده کوي کم ذات چې ځمکه اسمان پیدا کړی دی بل چاته به نه کوي لله الله مول تخصیص شرموتی کیلی کیلی دی او بل ځای فرمایي اسجدوا لآدم آدم ته سجده وکي یو ځای وی صرف الله ته به کوي ظاهری اختلاف خود دل تمراغه کا ظاهری اختلاف د وجه حدیث رد کې نو د ظاهری اختلاف د وجه په قران کې ولې دوم رسوچ نه کې د رد مفهوم وسیخ کار سکن کا پر کا پاتې به هیڅ شی نه کې حاصل د خبره دا چې د الله د طرف نه د بخاری او مسلم احادیث مراغلی دی او د الله کتاب مراغلی دی د الله کتاب هم د ظاهری اختلاف نه پاک د الله د پیغمبر احادیث هم د حقیقی اختلاف نه پاک ظاهری اختلاف او تعارض چې څنګه په قران کې راځي دغه څه په حدیث کې راځي او د ظاهری تعارض د وجه چې څنګه قران نشرت کې دی دغه سید محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث نشرت کې دی اور بل باریک نقطه دی باب کی یاد ساته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سورۃ الفاتحه په مانزه کې په اولاړه ویلې دا او درود شریف په ناست ویلې دا سوال پکار دی چې دا رسول الله من عند الله کړی دی که من عند غیر الله که رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فاتحه په اولاړه په مونږ کې او دا درود شریف په ناستا د قران د وجه ویری نو قران کې خو چې فاتحه به په اولاړه وي او درود شریف به په ناست وي او کچر ته دا من عند الله نه وي من غیر الله نو دې کې خو بیا اختلاف ممکن دی بیا به ته عمل ولې